سلامونه دا د برلن ښار په یو څنډه کې چې وایسنزي سیمه ورته وایي په هغې کې یو پارک دی چې خلک ورته چکر ته راځي خو د سخ ژمی دی او د ژمي د وجې نه دلته هر څه واورې دي دا یو د اوبو تالاب دی چې اکثر دلته په اوړي کې یا چې دی د پسرلي په موسم کې دا ټولې اوبهوي خو اوس د یخ د وجې نه چې دا ټول واوره دی بیا دلته ډېر ښه مرغان راځي مایان پکې ګرځي خلک چې دی لمر ته راځي خلک ورزش ته راځي بیا دلته خپل د ورزش دپاره او د واک دپاره پکې خپلې لارې جوړې شوې دي نو دا هغه اوبه دي چې تېر وړی ورته موږ راغلي یو چې دا ډېر غټ تالاب دی ډېرې غټې اوبه دي خو اوس دومره کلکې شوي دي چې خلک پکې راځي او لوبې پکې کوي ګرځي پکې او د دې ځای چې کوم درجه حرارت دی هغه منفي څوارلس منفي پنځلس منفي شل ته چې دی رسیږي د موسم سره خاص کر دلته د ژمي کې خلک ډېر ترتیبات نیسي که څه هم د کابل نه ډېره یخني ماته نه ښکاري خو دا خلک چې دی داسې ډېره یخني کېږي او د یخنۍ نه چې دی سر ډېر تکوي خو زما اول ژمی په برلن ښار کې یا په برلن سیمه کې نو هغه څه چې ما وکتل خو دومره یخ نه و ځکه د دې ځای نه خلک د یخ سر ډېر تکوي چې یخني ډېره ده خو دومره نه ده دام په دې ژمي کې اوله واوره وه چې دومره زیاته وشوه چې تر اوسه پرته ده ځکه چې اکثر به دلته واورې وشي نو هغه ویلې کېږي دلته دوه خبرې ډېرې جالبې دي یو دا دی چې خلک په هر حال کې ورزش کوي خامخا راځي په دغې سیمه کې خامخا ورزش کوي ورزش د قضا کوي بله دا دی چې هر چا سره یو سپی دی او هغه ډېر ښه تربیه کړی دی او بیا هغه ځان سره ګرځي او ساتیری ورسره کوي خو اوس چونکې دلته ټول هغه چمنونه واورو نیولې دي هغه شینکی پکې نشته دی نو هغه خالي دي بیا دلته اوړي کې ډېر خلک راځي او د دې اوبو نه خوند اخلي دلته په دې اوبو کې کشتۍ ګرځي دلته پکې مرغاوۍ وي هغلته چې کوم دغه یوه سیمه ده دا دلته بیا خلکو چوکۍ ویښې وي په دې ځای کې او د لمر نه خوند اخلي ځکه چې دلته لمر ته خلک ډېر خوشحالېږي نو ژوند دی روان دی د خلکو ځان ته کار کړی دی او دغسې سیمې ځان ته چې دی جوړې کړې دي بیا ماشومان دپاره دلته ډېر خاص ترتیبات نیول کېږي ځکه ماشومان خامخا دلته دوی راولي داسې سیمو ته ورته وښیه نو تر نن نه همدومره بیا انشاءالله خامخا چې کوم یو بل ځای وګورو نو بیا به تاسو سره هغه هم شریک کړو د دغې سیمې یو څو برخې درته نور هم ښایم مننه I want.
هغه باندې نه والدا بس ته منډي وای.